بسم الله الرحمن الرحیم. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به انشاءالله مونږ ډیمونسټریټ کوو فنډامنټل چې کوم کنسپټ دی مونږ سره د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ او د یوزر ډیفاینډ فنکشن. بیسیکلی مونږ په تیر څو لیکچرو کې د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټرکچر په باره کې ډیمونسټریشن کړی دی. په دغه پروګرام کې به مونږ سټرکچر او یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ او یوزر ډیفاینډ فنکشن دا دواړه به مونږ ډیمونسټریټ کوو. نارملی که دلته تاسو خیال وکړو مونږ په دغه کې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ډیفاین کړی دی د ریکټینګل په نامې سره. یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ او دغه له مونږ نامات شی ورکړی ریکټینګل ورکړی. دغه ته مونږ څه له یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ یو ځکه چې دا مونږ په خپله په دغه کې چې کوم ممبرز دي دا ممبرز پکې مونږ ډیفاین کړي دي چې په کله هم چې مونږ د ریکټینګل ټایپ ډیټا ممبرز یا ډیټا ټایپ ډیکلیریشن وکړو نو په هغه کې به د لینث انفارمیشن وي او د فلوټ انفارمیشن وي. اوس انټرنلی مونږ په دغه کې دوه ډیکلیریشن کړي از ا ممبر. پهلا چې کوم ډیکلیریشن مونږ کړی دا هم د فلوټ ټایپ دی. دویم چې کوم ډیکلیریشن مونږ کړی دی انټرنلی په دغه ریکټینګل ټایپ ویریبل کې دا هم د فلوټ ټایپ دی. نو مونږ سره مطلب دا چې ریکټینګل یو ټو سایډډ آبجیکټس وي چې په هغه کې لینث وي او ویډث وي. نو لینث او ویډث مونږ په شي کې اخیستي په فلوټ کې اخیستي. دا مونږ سره یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ یې دغه ځای پورې ډیفاین شولو. اوس مونږ غواړو چې د ریکټینګل ټایپ ویریبل چې په هغه سنګل ویریبل کې به مونږ سره لینث هم وي او ویډث هم وي. دا به مونږ پاس کوو فنکشن ته ایز ا پیرامیټر. نو دلته به مونږ ولیکو چې مونږ څه شی کوو مونږ یوزر ډیفاینډ فنکشن دا مونږ یوز کوو او په یوزر ډیفاینډ فنکشن کې په پیرامیټر کې مونږ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کومې مونږ سره ریکټینګل دی دا به ایز ا ممبر پاس کوو. اوس که مونږ د دغه پارټ ته وکسو نو په دغه پارټ کې مونږ څه کړی فنکشن ډیفینیشن هم کړی دی. دلته به زه تاسو ته کمنټس کې وښوم دا مونږ سره اصل کې څه دا د یوزر ډیفینیشن پارټ د یوزر ډیفاینډ فنکشن یې مونږ سره ډیفینیشن پارټ دی. دغه ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو ډیفینیشن of user defined function یا function. دلته مونږ فنکشن ډیفاین کړی. اوس که مونږ وکسو مونږ ته پاته ده چې یوزر ډیفاین فنکشن یې مونږ سره په درې کمپوننټ باندې بیس وي. نو دلته مونږ سره چې کوم تھرډ آپشن دی هغه تھرډ آپشن ته مونږ فنکشن ډیکلیریشن یې نو زه به تاسو ته فنکشن ډیکلیریشن هم ولیکم. فنکشن ډیکلیریشن به مونږ سره په دغه شکل کې وي. نو دغه ته مونږ څه وي دغه ته مونږ فنکشن ډیکلیریشن یې وي. کمنټ کې به ولیکم چې دا مونږ سره پارت 1 دی د دغه فنکشن. دلته به راشم دلته به کمنټس کې ولیکم چې دا مونږ سره پارت 2 دی. دا پارت 1 شو دا پارت 2 شولو. په پارت 2 کې مونږ څه کړی دی انساید د یوزر ډیفاینډ فنکشن چې کومه مونږ سره باډي ده په باډي کې مونږ یو ایریا کلکولیټ کړی ده. دلته به زه څه وکم زه به د فلوټ ټایپ یو ویریبل جوړ کم وغله به نامه ورکم ایریا. بیا به څه وکم دا ایریا به زه انیشلایز کم آر ډاټ یې مونږ سره لینث دی دا به زه ملټیپلای کم د آر ډاټ ویډث سره. د دغه نه به مونږ سره څه راشي مونږ سره به ایریا راشي. نو دلته به زه چې د کوم ریټرن کوم نو دلته به زه سمپل څه ولیکم چې زه ریټرن کوم ایریا. اوس که مونږ وکړو دلته مونږ کوم ټایپ ویلیو ریټرن کوو د دغه فنکشن چې کوم ریټرن ټایپ دی فلوټ دی. دلته د ریټرن ویلیو که مونږ وکړو دا مې مونږ سره فلوټ دی. زه به راشم دغه مین فنکشن له دی مونږ سره دغه ځای کې شروع شوی دی مین فنکشن بلاک. په دغه مین فنکشن بلاک کې مونږ څه کړی دی مونږ په دغه کې انټرنلی د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د ریکټینګل ټایپ ویریبل اخیستی دی او د دغه ریکټینګل ټایپ مونږ دلته دی مونږ سره ډیټا ټایپ شولو مطلب مونږ سره کوم د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ شولو او دا د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ویریبل شولو. نو مونږ ویلی شو چې دغه کې مونږ یوزر ډیفاینډ ویریبل ډیکلیریشن کړی دی. په دغه کې مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ډیکلیریشن کړی دی. خو بیا دلته مونږ سټیټیک انیشلایزیشن کوو. اوس که مونږ وکړو نو په دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کې مونږ سره په دغه سنګل ویریبل کې په دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کوم دا سنګل ویریبل دی په دغه سنګل ویریبل کې له مونږ نامه ریکټ ورکړی. په دغه ریکټ کې مونږ سره لینث هم سیو کېدی شي ورسره مونږ سره ویډث هم سیو کېدی شي. نو مونږ په دغه کې انیشلایزیشن کړی دی سټیټیک انیشلایزیشن د لینث والا.
دلته مونږ څه کړی دلته مونږ انیشلایزیشن کړی دی د دغه ویډت والا نو مونږ سره دوه ممبرز دي د دغه ریکټینګل دغه ریکټ ویریبل او په دغه کې مونږ دواړه سټیټیک انیشلایز کړل بیا مونږ څه کړی دی مونږ غواړو چې د دغه ریکټینګل ایریا کلکولیټ کړو نو دلته مونږ څه کړی دی په دغه آوټپوټ سټیټمنټ کې دننه مونږ که تاسو یو چې نه مونږ دا څنګه کړی شو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو فلاټ او فلاټ له ما څه نه ما ورکړه فلاټ له ما نه ما ورکړله فار ایگزامپل area of rect د ریکټینګل ایریا او دلته به زه دا څه وکم زه به کال کم دغه فنکشن چې کومې مونږ سره د ایریا او دلته به ولیکم چې ریکټ داسې هم زه کړی شم بیا به په دغه ځای کې څه وکم دلته به زه دغه شی ختم کم او دلته به ولیکم area of rect دغه نه بعد به ولیکم ENDL زه به دا پروګرام سیو کم سیو مې کړلو دغه نه بعد به راشم دا به زه کمپایل کم که چېرته ایرر پکې وي نو هغه ایرر به مونږ ته وښیي ایرر پکې نشته ایگزیکیوټیبل کوډ یې جنریټ کړلو دا پروګرام به زه څه کم دا به زه ایگزیکیوټ کم ایگزیکیوټ مو کړو تاسو کتای شئ مونږ سره څه راغلو ایریا راغلو اوس دلته که مونږ وکړو نو مونږ چې کومې ویلیو ورکړي دی د لینث او د ویډت والا لینث له مونږ 5 ورکړی ویډت له مونږ څه ورکړی 3 نو 3 ملټیپلای بای 5 دا مونږ سره دغه نه د ریکټینګل چې کوم ایریا دا د مونږ سره کلکولیټ کیږي نو مونږ وکتله دلته مونږ په دغه فنکشن کال کې دننه دا ایریا چې کوم یوزر ډیفاین فنکشن دی په دغه یوزر ډیفاین فنکشن کې مونږ په پیرامیټر کې یا په ارګومنټ کې دلته مونږ څه وکړلو دغه مونږ سیو دغه مونږ فنکشن کال یو په دغه فنکشن کال کې مونږ په دغه یوزر ډیفاین فنکشن کې مونږ یوزر ډیفاین ډیټا is an argument دا مونږ پکې څه کړل دا پکې مونږ پاس کړله د دغه ویلیو په بیس باندې مونږ سره انټرنل اپریشن وشول په یوزر ډیفاین فنکشن کې هغه اپریشن مونږ ته ریټرن کړل چې کومه ویلیو کلکولیټ شو مونږ سره په دغه ویریبل کې سیو شول دا فلوټ ټایپ ویریبل د فلوټ ټایپ ویریبل نه مونږ به څه وکړلو دا مونږ پرینټ کړله دا سیم تاسو کړای شو فار ایگزامپل کله دواړه سره سپریټ کوو نو په دغه شکل کې کړای شو دا به زه ریکمپایل کم چې تاسو ته وخان چې اوس هم ټیک دی ریکمپایل شو څه ایرر پکې نشته دی دا فار ایگزامپل ما د ځان رن کړلو چې رن مو کړو نو تاسو کتای شو چې موږ سره کومه ایریا د ریکټینګل دا دغه ایگزیسټینګ چې کومه موږ سره دا هارد کوډډ ویلیو دی د بیس باندې د موږ سره انیشلایز شو اوس دلته خو موږ په سټیټیک انیشلایزیشن کړی که موږ وغواړو چې موږ دا ویډت او های چې کوم ویډت دی او موږ سره لینث دی دا موږ ډاینامیکلی انیشلایز کړو نو دا موږ ډاینامیک انیشلایزیشن هم کړی شو څرنګه یې کړی شو دلته به زه ولیکم سی آوټ کې به ولیکم چې انټر لینث of the rectangle څه وکړه لینث کوم دی لینث انټر کړه دلته به زه ولیکم cn rectangle dot length دا کې به ما سره دا راشي بیا به ولیکم سی آوټ دلته به ولیکم چې enter width of the rectangle د rectangle چې کوم width دی هغه موږ سره انټر کړه زه به دلته ولیکم cn rectangle dot width دغه کې به موږ سره width راشي دواړه ویلیو به موږ ډاینامیکلی انټر کو او به موږ سره په فنکشن کال کې په چون کې په دغه سنگل میموري لوکیشن چې کومې موږ سره لیبل شوی دی په دغه ریکټ په نامه باندې په دغه سنگل ویریبل کې به موږ پاس کو دغه یوزر ډیفاین فنکشن ته کلکولیشن به وشي یا موږ سره ریټرن شي دا به زه ریکمپایل کم څه ایرر پکې نشته کمپایل شولو دلته به راشم زه به دا رن کم ماته چې د ریکټینګل چې کومې موږ سره لینث فار ایگزامپل ما 9 انټر کړلو او ویډت مې 6 انټر کړلو انټر مې کړلو نو دغه ریکټینګل موږ سره ایریا چې راغله 54 راغله هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې به تاسو ته ډیمونسټریټ شوی وي کلیرلی به تاسو په پوه شوي وو چې موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن کې یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ از ا ممبر څرنګه اخیستی شو نیکسټ به انشاءالله موږ ایکسپلین کوو دغه څه نه یو بل کنسپټ په یو بل پروګرامینګ ایگزامپل کې